گئی ڈبل اوپر کے مرگرو ڈبل اوپر کے دری سو کسان سے کنجر ہے زبتہ تو چیز کو تو خود تا آتا خلی اس سور پاسپور دا سارے سنو سور پاسپور دا سارے دا غدی چلے نوری سم نشتا دے سکتہ دا کر پاسپور زور دا زدے نوری سم نشتا مرگرو ڈبل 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 کی سور پاسپورٹ زور ما دی دلے ما تا پتا دا سور پاسپورٹ زور ما دی دلے سور پاسپورٹ ہے تیزنام دا اوگورا سور پاسپورٹ ہو تو سور پاسپورٹ سور پاسپورٹ خطا سرم شرین روائے سور پاسپورٹ ویلکم دے روائے سور پاسپورٹ خطا سرم شرین خدا یا پاکنو خدا یا پاکنو خدا یا پاکنو خدا یا پاکنو نیم دی جار لکدما بونو نیم دی خدا یا پاکا ساپی ارور میں روائے روائے سوالو کا سوالو کا سوالی سوالو کا سوال کا سوال باوالی کمی تا چی داغا داغا خاپی رک لاری قرآن می دو چیر سالی ری تپلی او کی بری نایی کی زماری پا خودی قسمی چیر سالی ری تپلی او کی را وقت بولاوا تا چی دا تور پاسپورٹ لاری پدی خولی دی مونگ ندو گئی کو نٹنگ کا سشو خولی سشو خولی چا بای پدی برای دی گوتی وحا پا بگا کی گا پاسا کینا پاسا پاسا پنشمنت در باندر آگا دوباره که دالا دو میتر تیم پاتی دی لگه سا والا دا مو آیا زمونگا کشتی دا سا مونگا سا کشتی ما اسم رو ننستی دا مو آیا خواه ابرارا ویلکم دی برو زور دو بگم بوشتر چاسا شتا بوشتر بوشتر اندری آو خامارا سوو خامارا رو رنو سوالو کا چگی وها خامارا تو خو سوال نگه تا خودی دا غلط نگه تا خو دې سامان ته درې دې کوم سوال نه کې زه خو سوال کوم سوال یو بچي و سوال یو بچي و الله پاکه پیرا باندې شي خمار رور شرط لاړه دې یا الله نو خدای پاکه خمار رور می شرط لاړه دې زه ګیره تی پښتنه ما زما سوال ما زما پلان سوال نه کوي ما دې پښتنه ټول ورو ده تل کار شي نه خو ته پښتنه یې ته پښتنه یې دا وخت لا ما زه دې ولا دا کنجره بیګیره کاسپیدا ټول دنیا ستا پښان ته تر سره سپکاوې نه کوي کنجره نه ټول خود او جمشید جری ته کار کوي ټول ته احترام لري نو تاسو په شان د بډو واګا نه تاسو په شان د کنجره په واګا نه تر سره سپکاوې زما د قران او ټول دې شوقې نه کوس ولې تاسو په شان به نه ځان دلې کې نه دي کنه بابا مور دې ته انسان د مور په قسم نه چې له ګوري هغه ته احترام کوي ته خلک پلی کوي ټول دی واتس اپ شي نه دی ول دقه د وقیږي نواز ورې لا صبر وکا پنیشمنت لا پته نه لګي سپته نه لګي پنیشمنت را ته وایا ته جاپلا وکا شګه سر کې دم کنه پنیشمنت وایا پنیشمنت وایا مال ته ویل نه تختم پنیشمنت را ته وایا پبوکیګا اے پهلا پنیشمنت دی بوکشام پهلا پنیشمنت دی شر کونډه وکا ما ته ګورې یو منټ په دایره کې بدن نه پنیشمنت راکې زسه جمشي نیمه جمشي نیمه چې ټول راځي نو موتی وکی اے بوکاشا غیر مده زسه جمشي نیمه ما ته ګورې زسه جمشي نیمه چې جمشي نیمه چې ټول راځي نو موتی وکی او خپل ته په واتس اپ ما ته په دایره کې دنه پنیشمنت وچ رته وکما په دایره کې دنه نه جمشیر می بیگیری غولې دا ته بیگیری سره بیگیری نه پنیشمنت بوکیګا هغه باولا له تا له کار نه ولی اسماعیل پاسا پهل پنیشمنت پرتو کو باسا سره وتاړه دوام پنیشمنت دی بوکشا دریم پنیشمنت دی سر پټه وړه صبر وکا ستا په دقه کوس کی زما د لاس کته وبره وام زستا کوس کی زما د ډبل وام کته شر زر غولي ته خو ټول راځه پنی کوسینه خلکو ته خو